که فایده دیدی داره فیلم جوره ما زسه وای پکی شابا داره فیلم جوری گی شابا دیم انشالله پدی آثار قدیمه که تکم خزانه رو واتا نو دو حصی با دوستاز یو حصا بزون گئی ولی جدا مشره دی وزک شره ما و دا منزنه دی سڑی زوی دی سرم دی سڑی دی دا بی امانی ماشالله تو چی گوگونو ببر که طول تاکال چڑی خوزی او چی سارا که گنو شپکو شروع دلگانو نخزو تختی و دو نور فریز نیشت وستا دی دی مولی سوٹی خوری ولی جدا روانه اگر یمان دا خودی د سپینسترګو د خرسترګو د بسترګو د شینسترګو نظر مات کلارو د کوڅو کې د لویو د وړو د زړو د بډاګانو دی لکه کې د مولا ساته د غټو کنه کپانو شوف کدی مو بدرسته کې ملا به سخته کې قبلیته به مخکې عوامو ته بشاکې په خپل ذکر فکر او په عبادت او په دې زړه اسانې کدی مو باندې باور لګیا شي شوف کلاندینی تیر زور در کړی ته پاسنی ګاډر نه روس نه ټټو کې ټټ کې دی پرتی ټټ کې دی پرتی چې تور اس خوب اس منډه نه بشي زنده نه بشي ستاشه ته نومه پشي ارته بشي زما دی غیر سرته بشي شو الله خدای خو دې کې بشي ګرځم